बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस थे पदी की मंगा यो टॉपिक को क्रोमोसोम्स एंड डीएनए اول بس سره وګ کې د کروموسوم څه توي کومه د کروموسوم د ګورو نو د کروموسوم چې د اصل کې دوال باز دی یو د کرومو بل د سوم کرومو مونږ وایو رنگین رنگین نه لګي مطلب سره چې کله تاسو مایکروسکوپ باندې سټډي کوئ او کروموسوم تاسو یې کوئ نو د کروموسوم د شکل چې دی د تاسو ته تارونو په شان ښکاري او دا غین علاوه دا به تاسو ته چې کلر باډیز ښکاري په مایکروسکوپ باندې او دا غین علاوه په دې ټاپک به موږ خبره کوو ډي ان اے چې ډي ان اے چې د هغه څه ته وایي نو مینلی دوه ټاپکونه دي یو د کروموسوم او بل د ډي ان اے نو ستاسو کلاس 8 ساينس کې کروموسوم او ډي ان اے چې د څنګه ورکړل ځان په پوهه ها نو اوس چې کله موږ د کروموسوم ډي ان اے باره کې وایو دا خبره یاد ساتئ چې لایف ډیپینډز آن د ابیلیټي څه کوي څنګه به وایو life depends on the ability of cell to store and transfer its genetic information to next generation ژوند په څه باندې ډیپند کوي ژوند په دې باندې ډیپند کوي چې زموږ سره یو سیل دی او هغه سیل سٹور کول کوي چې سٹور کوي اوله خبره پکې دا ده چې سیل چې دی هغه سیس سٹور کی او دا غینه علاوه د چې کوم سیس سٹور کوي هغه ترانسفر کی د چې کوم سیس سٹور کوي کوم سیس چې دی ترانسفر کوي هغه ته مونږ وایو جینیټیک انفارمیشن دا جینیټیک انفارمیشن دا چې دی چې مونږ یو سیل والو په سیل کې بیا نیوکلیس ته او مونږ دی نیوکلیس ته کوش شو په دې کې ډي ان اے پروت دی هغه ډي ان اے دا سیس دی چې په دې کې د ژوند لپاره ټول معلومات پراته او دغه معلومات چې دی دا د والدین خپل ماشومان ته چې دی د ریپروډکټیو سیستم په ذریعہ باندې چې دی هغه پاس کیږي لکه زمونږ د جسم یو خصوصیت چې دی هغه کنټرول کیږي د دغه جینیټیک انفارمیشن نه دغه جینیټیک انفارمیشن چې دی د موږ کروموسوم نوم ورکو د موږ ډي ان اے نوم ورکو او د موږ جینز نوم چې دی هغه ورکو نو د مور پلار نه دغه معلومات چې دی پاس کیږي بل جنریشن دا یعنی خپل ماشومان ته ها This ability of cell resides in its nucleus as it has chromosome والصلاحیت ته چې د یو سیل نه دا صلاحیت پاس کیږي نیکسٹ جنریشن ته نو دا صلاحیت چې دی د په سیل کې پروتي او په سیل کې دنه دا په نیوکلیس کې پروتي او په نیوکلیس کې چې دا صلاحیت په کم سیس کې دی ناغي د مونږ وایو کروموسوم یعنی کلر باډیز each kind of organism has specific number of chromosome یاد ساتئ چې مونږ وایو چې کروموسوم دا یو سیس دی چې دا انفارمیشن اخلي او نیکسٹ جنریشن لږ دی ورکې نو ضروری ده چې په هر ارګانیزم کې د کروموسوم نمبر چې دی هغه صحیح هغه سپیسیفیک دا چې نه د کپرس کې انسانان دي په انسانانو کې خزه چې دا باقي یو شان کروموسوم دي بیا سړی چې دی باقي بدل کروموسوم دي یا ماشوم دی باقي بدل کروموسوم دي داسې باندې یو قسم سپیشي چې دا باقي به کروموسوم نمبر چې هغه به بالکل سپیسیفیک دي this chromosome occurs in pair او دا کروموسوم به زموږ سره په سکی دا به زموږ سره په جوړو کې دا به په پیرز کې یاد ساتئ کروموسوم به همیشه زموږ سره په سکی په جوړو کې یعنی دا به په پیرز کې ها د کروموسوم په اړه نور مزید خبره کړل چې humans have 46 chromosome in all body cell د انسان په جسم کې څونه سیلونه دي کټریلیونز دي بیلیونز دي هر څونه دي په دې ټولو سیلونو کې زموږ سره کروموسوم مالیکیول او دغه مالیکیول چې موږ راغونډ کو د دینه هو 46 کروموسوم چې هغه جوړیږي یعنی د دې مطلب دا دی چې څونه انسانان دي په دنیا کې په هر انسان په جسم کې 46 کروموسوم دي نه د دینه کم دي نه د دینه سیوا دي کله د دینه کمیږي د دینه سیوا کې انسان چې دی اب نارمل سټیج ته ځي بیماری نه راځي هغه ان شاء الله تاسو په 12 کې بلسم کې چې تاسو وایي ها Chromosomes are made of DNA and protein اوس کروموسوم د څو سیزونو جوړل کروموسوم یاد ساتئ د دوه سیزونو جوړل یو سیس چې دی هغه د مونږ وایو ډي ان اے او بل سیس چې دی هغه ته مونږ وایو پروتین اوس د پروتین څه کار کوي لکه کروموسوم د دوه سیزونو جوړل یاد ساتئ په ام سی کیوز لپاره د ټرو پالس لپاره څوګن د بوزو چې د کروموسوم د څو سیزونو جوړل نو یاد ساتئ کروموسوم د دوه سیزونو جوړل یو ته مونږ وایو ډي ان اے او بل ته مونږ وایو پروتین protein poured and packed DNA in the chromosome وس پروتین په کیسه چل کوي پروتین دا چل کوي چې دا د ډي ان اے چې د پیک کوي راغونډي په کروموسوم کې کروموسوم سټرکچر کې چې کوم ډي ان اے دی او پروتین دی نو پروتین ولګي دا کروموسوم پیک کوي راغونډي او DNA is responsible for the transmission of hereditary information from one generation to the next پروتین په کروموسوم کې دا کار کوي چې د DNA راغونډ کو د DNA په کې دا کار دی چې کم hereditary information دی یعنی هغه انفارمیشن چې هغه د مور پلار نه ماشومان ته ځي نو دا DNA ولګي هغه انفارمیشن چې دی هغه ماشومان ته د ریپروډکټیو سیستم په ذریعہ باندې چې دی هغه ترانسفر کوي
اوس هیریډیټری انفارمیشن څنګه دی لکه زه وایم چې انسان دی د سرمنی رنگ د سترګو رنگ د ویښتو کلر نور داسې انفارمیشن چې هغه د مور پلار نه ماشومان ته ځي او ماشوم چې دی هغه اکثر د مور پلار په شان دي چې یو شان ولی دا پکې هیریډیټری انفارمیشن دی توارثي میټیریلز دي او دا څوک ترانسفر کوي دا ډي ان اے ترانسفر کوي ها پدې کې موږ مزید زو چې ډي ان اے on the chromosomes forms gene وس موږ وایو چې کروموسوم د پروتین نه او د ډي ان اے نه جوړل د سنو جوړل د پروتین نه او د غین علاوه د ډي ان اے نه چې دی جوړل د پروتین په باره کې مونږ وې چې پروتین چې دی هغه دا چل کوي چې دا کم ډي ان اے چې دی هغه پیک کوي ډي ان اے هیریډیټری انفارمیشن چې دی هغه ور کوي بل به کې چل کوي ډي ان اے ان د کروموسومز فارم جین ډي ان اے وړې وړې حصے جوړي په کروموسوم باندې لپاسه هغه وړو وړو حصو ته مونږ جینز وایو اوس په جسم کې یو جین چې دی هغه د انسان په جسم کې یو کریکټر چې دی هغه کنټرول کوي لکه زه وایم په دې کې تاسو مثالونه درکړل شي کوي جینز کنټرول کوي ټریټس اف ارګانیزم یو ارګانیزم دی دغه خصوصیات کنټرول کوي لایک سکین کلر لکه اوس یو انسان دی دغه سرمنی رنگ تور دی نو د دې تور رنگ لپاره د په جسم کې یو جین چې دی هغه موجود دی کله د سرمنی رنگ سپین دی د دې سپین رنگ چې دی د یو کریکټر دی د لپاره چې کوم جین دی هغه د په باډي کې چې دی موجود دی او بلډ ګروپس ان هیومن کله انسان بلډ ګروپ A دی نو د دې A لپاره د په جسم کې یو جین موجود دی کله د بلډ ګروپ B دی د په جسم کې د دې بلډ ګروپ B لپاره یو جین چې دی هغه موجود دی ځکه چې دا کریکټر دی او دا کنټرول کیږي د جین د وجې او جین چې شي جین د ډي ان اے وړي حصې دي په کروموسوم لپاسه موجود دي کروموسوم carry these genes to next generation when cell divide چې کله سیل تقسیمیږي سیل الو تقسیمیږي چې کله د انرژي پوره شي د خپل اخري سایز ته ورشي نو دا غینه بعد دا سیل تقسیمیږي نو په دې کې به کروموسوم هم تقسیمیږي نو اوس دا جین په کوم ځای کې دا به کروموسوم لپاسه نو دا کروموسوم چې کله تقسیم شي دا جینز د ځان سره وړي او کم کریکټر چې دی هغه نیکسټ جنریشن ته چې دی پاس کوي ها بیا په دې کې مونږه مخکې زو چې اوس ډي ان اے د سره جوړل یا ساتي کیمیکل کمپوزیشن اف ډي ان اے کومه ډي ان اے ته وګورو موږ چې کروموسوم د ډي ان اے او پروتین نه جوړل خو د ډي ان اے د سره جوړل دا خبره به ضروری ده د یاد ساتي نو ډي ان اے از هیریډیټری میټیریل اول خبره به دا ده چې ډي ان اے چې د ته مونږه هیریډیټری میټیریل وایو ان انفارمیشن د پیرنټس نه رالي او نیکسټ جنریشن چې دی پاس کوي هیریډیټری میټیریل دی د چا اف all living organisms سونه living organism چې تاسو یې کا پلانټس دي انیملز دي هیومن دي هر څه چې living organism دي دا هغه کې ډي ان اے هیریډیټری میټیریل دی It is made of small units called nucleotide کومه دی کومه وو چې د هر څه شروعات د یو پارټیکل نه کیږي نو دا قشان د ډي ان اے شروعات هم د یو پارټیکل نه کیږي د هغه پارټیکل لپاره موږ یو خصوصي نوم استعمالو چې هغه ته ویل کیږي nucleotides each nucleotide consists of 3 components یاد ساتئ موږ وایو چې ډي ان اے د یو پارټیکل نه ډي ان اے چې کله جوړیږي د هغه شروعات د یو پارټیکل نه کیږي هغه پارټیکل ته موږ نیوکلیوټاید وایو خو دغه نیوکلیوټاید چې دی د خپل باندې بیا د درو سیزونو جوړنه اولنې سیس چې دی هغه ته مونږ وایو پایو کاربن شوګر کال ډي اکسیرایبوز د دې خبره مطلب دا دی چې ډي ان اے د نیوکلیوټاید نه جوړل ډي ان اے په نیوکلیوټاید په خپل بیا د درو سیزونو نه جوړل په دغه درو سیزونو کې یو سیز دی چې هغه د مونږ ډي اکسیرایبوز وایو ډي اکسیرایبوز دا چې دی چې دی د مونږ پایپ کاربن شوګر وایو دویمه سیس په دې کې دی نایټروجن کانټینینګ بیس دا اسی بیډ نه دا بیس ته پدې کې یو بیس ته چې هغه د نایټروجن نه جوړ جوړل او درېمه سیس چې دی هغه پدې کې زموږ سره فاسفیټ ګروپ ته نو یاد ساتئ ډي ان اے د نیوکلیوټاید نه جوړل پدې کې سلور نیوکلیوټاید بیا هر نیوکلیوټاید مزید د درو سیزونو نه جوړل په خپل یو شوګر دی چې هغه د ډي اکسیرایبوز وایو بل زموږ سره پدې کې یو بیس چې هغه نایټروجن کانټینینګ بیس او یو پکې زموږ سره یې فاسفیټ ګروپ ها د دې نه علاوه زموږ سره چې کم نیوکلیوټاید زیات ساتئ هغه نیوکلیوټاید زموږ سره د چې دی ار 4 ټایپس اف نایټروجن بیسز ها بیسز هغه بیسز چې دی هغه زموږ سره سلور دي سوري نیوکلیوټاید نه بیسز دي هغه بیسز زموږ سره سلور قسم دي پاکي آنلاین دی اډنین دویمه زموږ سره ګوانین درېمه زموږ سره سایټوسین دی سلورمه زموږ سره تایمین دی اوس که تاسو د ډایګرام ته وګورئ دلته کې زموږ سره دا یو سیل له په دې سیل کې دلته کې بیا زموږ سره چې دا نیوکلیس دی په دې نیوکلیس کې زموږ سره دا کروموسوم دی اوس تاسو د کروموسوم ته وګورئ کروموسوم زموږ سره په پیرز کې دي خو د دې په دې سنټر کې یو پوینټ دی چې هغه ته مونږ وایو سنټرومیر لپاسه د کروموسوم چې دا جدا آرمز دي د لاندې چې دا جدا آرمز دي د دوه آرمز چې دی په یو پوینټ باندې یو بل سره ځای شو دي هغه ته سنټرومیر وایي ټیک شو بیا به دې کې دنه مزید کومه دې ته دنه لاړ شو د دې یو حصہ چې هغه ته مونږ وایو کروماټیډز او د دې نه بیا زموږ سره دا ډي ان اے چې دا جوړ شوی دی
ټیک شو. یاد ساتئ ډي ان اے چې دی هغه ته چې کله موږ ګورو دا سپایرل لایک شکل لکه ارتمپایي شکل چې هغه زموږ سره وي. په هغې کې مزید موږ وایو چې اوس په دې نیوکلیوټاید چې زموږ سره یا زموږ سره کوم نایټروجنس بیس چې دي په دې کې څه چلي لکه موږ وایو اډینین تایمین سایټوسین ګوانین. اوس په دې کې مزید څه دي. The type of nucleotide depends on the type of nitrogenous base. اوس موږ وایو چې یو قسم نیوکلیوټاید دی. ټیک شو. نیوکلیوټاید ډیپند کوي په نایټروجنس بیس باندې چې آیا په دې نیوکلیوټاید کې زموږ سره اډینین دی تایمین دی سایټوسین دی ګوانین دی چې شی دی. نو so there are 4 types of nucleotide which depends on the type of nitrogenous base. زموږ سره 4 type of nucleotide ما تاسو ته وایي چې اډینین دی تایمین دی سایټوسین دی ګوانین دی هغه ډیپند کوي په څه باندې ډیپند کوي په نایټروجنس بیس باندې چې په دې کې کوم قسم نایټروجنس بیس دی. many nucleotides join in order to form polynucleotide strain. زموږ سره ډیر شی نیوکلیوټاید راغونډ شي لکه اډینین تایمین سایټوسین ګوانین هغه یو غټ سټرین جوړ کړي هغې ته پالی نیوکلیوټاید سټرین وایي. پالی ډیر نیوکلیوټاید ډیر نیوکلیوټاید پالی ډیر نیوکلیوټاید مطلب ډیر شی نیوکلیوټاید چې دی هغه راغونډ شي. ښه. 2 polynucleotide strains are called around each other. دوه قسمه polynucleotide strain چې دي هغه د یو بل سره راغونډ شي in a manner of spiral order د یو بل نه چک چاپیره شي to form a DNA molecule. او څه جوړوي DNA molecule جوړوي. څنګه جوړوي په دې ډایګرام کې چې دی اوس تاسو وینئ لکه دا زموږ سره DNA spiral structure دی په دې کې DNA زموږ سره جوړ شوی دی. که فرض کړه دې حصې ته تاسو وګورئ دې حصې ته وګورئ دا دوه مختلف قسم نیوکلیوټاید دي. څه کوی in a DNA molecule adenine in one strand forms a link with thymine. یاد ساتئ مونږ څلور قسم نیوکلیوټاید وي په دې کې به دوه نیوکلیوټاید د یو بل سره راغونډېږي. لکه څنګه په دې کې به دا چلی چې اډینین به همیشه مخامخي تایمین ته لکه فرض کړه دا زموږ سره اډینین دی نو دا به زموږ سره تایمینی. ټیک شو. سیملرلی ګوانین پیرز وذ سایټوسین که فرض کړه دا زموږ سره ګوانین نو دا به زموږ سره سي دا به سایټوسین. ټیک شو. ها یاد ساتئ ډي ان اے زموږ سره څلور قسم نیوکلیوټاید نه چې دی جوړلی یو ته وایي اډینین بل ته وایي تایمین بل ته وایي ګوانین بل ته وایي سایټوسین. ټیک شو. ها اوس که موږ د ډي ان اے سټرکچر ته موږ وګورو یو سټرین چې دی هغه داسې راغلی دا بل سټرین چې دی هغه داسې راغلی نو په دې دواړو سایډز باندې به یو بل ته دغه نیوکلیوټاید چې دی دا به اپوزیټ پراته وي. که په دې سایډ باندې اډینینی نو په دې سایډ به تایمینی که په دې سایډ باندې ګوانینی نو په دې سایډ به زموږ سره سایټوسینی. نو په دې طریقه ډي ان اے دا سټرکچر چې دی دا جوړیږي. نو دا ستاسو کلاس 8 په ساينس کې کیمیکل کمپوزیشن اف ډي ان اے ورکړو دا غنه کروموسوم ان ډي ان اے مبارک لیکچر انټروډکشن ورکړو. امید کوم پوښي وي نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. په دې پسې ورپسې لیکچر چې دی هغه سیل ډیویژن دی باقي میاسیس ماټاسیس دي. اب ان شاء الله تاسو بل لیکچر کې کوم. تھینک یو ډیر مننه.